هغه یو شاعر وایي چې تکبیر د جنازې ملایان را پسې وکي چې تکبیر د جنازې ملایان را پسې وکي قسم دی چې ډېر خلک به ارمان را پسې وکي قسم دی چې ډېر خلک به ارمان را پسې وکي دغه یو شاعر چې د ګیلمن وزیر په نامه باندې مشهور و اصل نوم د حضرت نعیم دی او دی هغه د وزیرستان اوسېدونکی دی ډېر زورور انقلابي شاعر و هغه سعید شنواری وایي ډېر خورژبی ورژبی شاعر و ډېر خورژبی او ورژبی شاعر ولو اشعار ورونه لګول ورونه دی شهید سولو چا وویشتی چا وواهی چا مړ کوي چا شهید کوي دا ټولې پټې خبرې دي دا به د قیامت په ورځ باندې د حشرګاه پر میدان ماتم الله را ښکاره کي و تاتم الله در ښکاره کي و دته به هم الله ور ښکاره کي خبره داسې د عزیزانو چې زموږ وطن له غمه خلاص نه دی څه بیروني غمونه څه اندروني غمونه ټول جهان زموږ د وطن په ختمېدو پسې روان دی په تباه کېدو پسې روان دی په نړېدو پسې روان دی خو زموږ د هغه لوی رب په دربار کې دا ژړا او خاصو دعا ده چې یا ربه پر موږ دا جونګړه پر موږ دا کور پر موږ دا وطن پر موږ دا مځکه پر موږ دا خاوره مه دروه یا الله ګناهګاره به ضرور یو خو یا الله ته احسان را سره وکړه په دې وطن کې د اسلام خدمتونه تر پایه کول کیږي په دې وطن کې د قرآن او د حدیث ډېر لوی خدمت پر هیڅ سطح د دنیا پر سطح باندې روان دی عزیزانو منم چې ګیلمن به سختی خبرې کولې منم چې ګیلمن به ډېر سخت الفاظ استعمالول زه په خپله د بغاوت قایل نه یم د هیڅ چا د بغاوت قایل نه یم نه ځان باغې کوم نه جهان ته د بغاوت اعلان چې دی هغه کوم نه خپل بغاوت منم نه د بل بغاوت منم دا زما رایه ده دا زما فکر دی هر سړی پر خپله رایه فکر روان دی جمهوري دنیا ده د جمهوریت دنیا ده خو زه به ته یو ډېر ضروري توری ووایم زما او ستا په دې وطن کې و ګناهګاره ته سزا تر هغه 100 چنده زیاته میلاویږي چې زه یا ته په دې وطن کې ګناه وکړو او د دې ګناه سزا که بیا ما ورکوله که تا راکوله که سرکار راکوله که عدالت راکوله دا به 100 ګونه زیاته راکوي او دا ډېر غمزده داستان دی چې دا زما او ستا په وطن کې دا خبره ولې و دې ځای ته ورسېدله زه منم چې دا ګیلمن به سختې خبرې کولې زه منم چې ګیلمن به ډېره سخته لهجه استعمالوله خو د مرګ وړ نه و د مرګ وړ نه و هېڅوک دا حق نه لري چې له ما دا زما خوله چې د هغه قابو کې له ما دا خپلې خبرې چې دي هغه واخلې شرط دا دی پکې چې زه به بغاوت نه کوم نو که بغاوت نه کوم د هغه څخه ما بعد بیا هم خلک ما نه پرېږدي نو دا به بیا زه مظلوم بلل کېږم هغه ظالم بلل کېږي دا به ګیلمن مظلوم بلل کېږي او چې چا وژلی دی هغه به بیا ظالم بلل کېږي عزیزانو او بیا جبه خبره دا د عزیزانو د جهان دا خیال دی چې موږ اور مړ کوي د جهان دا خیال دی چې موږ اور مړ کوي اور مې مړ کړی نه دی اور مې بل کوي بل اور مې بل کوي اوس یې د مړ کېدو کوشش وکوي ستا خو دا خیال دی چې یو ګیلمن دی دا به ختموم په زرو ځوانان د ګیلمن په شان پیدا کېږي یاره ته نه یې خبر په دا خبره باندې چې دا فطرت دی فطرت چې هر څو سړی کمزوری سي او هغه دشمن هر څو زورور سي بیا به هم دی سر ټیټي چې د هغه مني نه دا فطرت الله پیدا کړی دی که زما دی که ستا دی که د بل دی که د بل دی که د بل دی حتی یو هندوم په دې وطن کې څوک ماتولی نه سي لاس پر تیر کا جارو جوی ورسره وکا د وژلو ولې خامخا ته سړی وژنې بیا که د دنیا د مسلې د حل کېدو وجه چې دا هغه یا حل کېده قتل و بیا په کار دا ده چې دا رقم ټول ځوانان چې دي هغه مړه کړي
پکار دا ده چې دا رقم ټول ځوانان د دې وطنه ختم سي خو ختمېده نسته بالکل نسته ختمېده خو خبره داسې د عزیزانو ظلم ورسره وسو ډېر ظلم ورسره وسلو ډېر زورور شاعر ولو مسلمان و کلمه گو و منم زما او د ده په فکر کې به څه فکر یي خامخا منم چې زما او د ده په فکر کې به ډېر مطلب لوی واټن یې خو دا معنا نه چې ستا په قتل به زه راضي یم ستا په قتل به زه خوشحاله یم ستا په ژړېدو به زه خوشحاله یم اګیلمن وایي وایي زما پر لاش به ډېر څه وایي زما پر لاش به ډېر ویر وي چې توبې به وباسې زما پر لاش به ډېر ویر وي چې توبې به وباسې ځکه زه د شپږو خوندو کشرۍ ورور یم ځکه زه د شپږو خوندو کشرۍ ورور یم ورسه نن یې پوښتنه ورباندې وکړه دوه کوچني ماشومان درې کوچني ماشومان یې لري بند یې که په جیل کې بند که پروا نه لري که کال یې که پنځه یې خو دغه داستان چې دی هغه ډېر زهریله داستان دی او دا هغه داستان دی چې دا بیا مړ کېده نه لري ختمېده نه لري د ټولې دنیا مسلمانان راواخله پښتانه راواخله هغه یې راوپارول دې خبرې ټولې دنیا خوا ورباندې بده کړله ته اور مړ کوې اور دې مړ کړی نه دی اور دې بل کوي اوس نه ته وګوره دا اور به ته څنګه ختمه یې بیا عبدالرحمن بابا وایي واقعه د ډېره سخته واقعه د ډېره سخته زه ګرم نه یم زه ګرم نه یم د رښتیا و عزیزانو خبره ډېره سخته ده مرګ یې ډېر سخت دی ورسې ویې ګورئ ټوله دنیا نن تا دې خبرې ته ودروله چې هغه په د خوا بده کړله او زموږ د ملت ته څه ناراضه سلو او په ما او تا پسې بدې ردې وایي چې دا پاکستانیان دا ولې داسې کیږي او ولې داسې وسلو او چا داسې وکړلو الله پاک ته مغفرت وفرمایي الله دې احسان ورسره وکړي ګیلمن و له دې دنیا ګیلمن ولاړی ګیلمن و له دې دنیا ګیلمن ولاړی هغه مطیع الله تراب وایي زه فکر نه کوم چې بل یو ګیلمن به راوړي زه فکر نه کوم که بل یو ګیلمن به راوړي داسې به ډېرې مندې کینې زامن به راوړي داسې به ډېرې مندې کینې زامن به راوړي دا یو شخصیت ولو دا په لکو پښتنو کې نه پیدا کېدی عزیزانو خو غم دا دی زما او ستا پر کور که ښایسته وکیل و هغه به راوژنې که ښایسته ډاکټر و هغه به راوژنې که ښایسته انجینیر و هغه به راوژنې که ښایسته یو ساینسدان و هغه به راوژنې که ښایسته یو شاعر و هغه به راوژنې که ښایسته یو عالم و یو ملا و یو مفتي و دا به راوژنې څوک یې راوژنې دا یو لوی الله په خبر دی بس موږ به هسې دا وایو چې یا الله مه مې په ظالمانو کې شماره مه مې په مظلومانو کې شماره هغه حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د بخاري او حدیث دی وای حفظت من رسول الله صلی الله علیه وسلم وعاء ما د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سره دوه برتنه علم چې دی هغه حاصل کړی دی خو واما احدهما فبسطته یو علم یو برتن ما دا جهان ته ورښکاره کوي ما وخوروي ما پیلاو کوي واما الاخر فلو بسطته قطع هذا البلعوم رواه البخاري وای کمی چیرې دا نورې خبرې وکړلې نو داسې به دا غاړه را پرې کوي مړ به مې کوي ما به ژوندی پرې نه ږدي موږ هم د هغه وایو که ډېرې خبرې موږ پټې کړې دي موږ به کوو نه کمې وکړلې غاړې به را پرې کوي دا څوک وایي دا حضرت ابو هریره وایي خو اوس یې لا هم ګیلمن پټ کړی نه دی په غوږ کې سړی ورته ووایي چې ډېر درپسې زهیر یو او ډېر درپسې پریشان یو او ستا په غم ستا د کور ستا د فامیل په ټول غم کې موږ د سره شریکان یو هغه ځان ته خبره ده زه ځان ته ګناهګاره ته ځان ته ګناهګاره زه ځان ته فکر لرم ته ځان ته فکر لرې ته به زما فکر نه پالو کوې زه به ستا فکر نه پالو کوم خو ته به زما په مرګ نه خوشحاله کېږې زه به ستا په مرګ نه خوشحاله کېږم بس دا داستان دی دا یو
یو واقعه ده چې زما او ستا کور لره الله راوستله. الله دې زموږ د ټول وطن حفاظت وفرمایي. الله دې د هر مسلمان حفاظت وفرمایي. په هر ملت په هر هیواد کې خاص کر د پښتنو دې الله حفاظت وفرمایي. خاص کر زموږ د وطن زموږ د پښتنو چې په هر ګوټ کې دي په هر کونج کې دي هغه چې کم کمالدار دي هنرمند دي هغه ډېر پلاردار دي هغه ډېر لوړ علم یې حاصل کړی دي. الله دې د هغو حفاظت وفرمایي. ورسې امریکې دا اوس کې اعلان وکړي چې د دنیا هر ماهر سړی اکه عالم دی اکه ډاکټر دی که ساینسدان دی که پلانی دی که شاعر دی پلانی زه هغه ته ویزه ورکوم هغه دې راسي زموږ وطن لره زما وطن دې پر پښو راودروي. خلک په دا رقم خبرو خوشحاله کېږي ولاړ شي په نرسریانو کې ګرځي ښایسته ګلان ټولوي بیا یې راوړي په خپله نرسری او په خپل بیٹک او په خپل مهمانخانه او په خپل کور کې لګي. لیکن موږ هغه بدبخته قوم یو چې شایسته ګل ملیدی هغه به خزانه وو چې شایسته ګل ملیدی هغه به تر پښو لاندې کوو چې شایسته ګل ملیدی هغه به کاټوو. الله دې مو وساتي. الله دې زموږ پر وطن ورحمیږي. الله پاک دې موږ له بغاوته وساتي. الله پاک دې زموږ وطن زموږ دپاره کشمیر کې الله پاک دې دا وطن نه را باندې دروي چې څه منصوبې ورته جوړې دي. الله پاک دې دا ټولې منصوبې د خاک سره د خاورو سره یو ځای کې دا خبر ختم شو.